راغلا چلے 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 تاي چلے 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 چکیجی د ظالم دا خیال وی چې دا مو ورک د ظالم دا خیال وی چې دا مو ګوګیول کړ ژبه مې پرې کړې د انسان وینا انسان اشرف المخلوقات دی د دې د وینې خپل قیمت دی دا وینې بیرو چګیږي د دغه نه علي وزیر جوړیږي د دغه نه ګل عالم ډاکټر جوړیږي د دغه نه نور اسلام جوړیږي د دغه نه نور سلام جوړیږي د دغه نه ادرحمان جوړیږي د دغه نه د میش خور د حیات مور جوړیږي دا یو خبره مونته خو چې کله هه د انټرویو مکمل او شوې د کریمه هدو کړل پچار دي بار بار او درت واش وا چې کسا د خپل جاپای بغیر په دروازې د باول نه د میش کور تر نه وته کپدانه مخشت للا وای د تو ټول چاونو په یورس مزه ولې وای مردا سپین وای ډیر ضروری دی ځکه چې خلک غلط غلط مطلب خولي نن د حیات مور مولانا صاحب ډیر خوشاله وره دا په حقیقت شي د تاریخ همیشه ملالې شو نن د خسر په لیدات نه کبا د پښتنې